سلامونه ګرانو کتونکو ویل لارم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان من داخل تاسو ګوري وطن چینل. ګرانو کتونکو د کراچۍ په ښار په لانډ کې موجود یم د یو ډرامې په سیټ کې. د ډرامې نوم دی جهالت. د دې ډرامې متعلق له تاسو سره پروګرام شیر کول غواړم. تر دې له مخه تاسو ته پکار دي زما چینل شیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ، فالو یې کړئ او ډېر ښه ښه کمنټس باندې ولیکئ. ستاسو د کمنټس په ذریعه به زه پروګرام نورم ښایسته کړم. ډایرکټر محمد زاده صاحب له ما سره ناست دي. پوښتنه ځینې کو چې جهالت ډرامه څنګه ډرامه ده؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام عظیم بھائی. تاسو موږ له ټیم راکو. زه ستاسو ډېر مشکور یم. ستاسو د چینل وطن هم مشکور یم. او دا سیټ باندې چې تاسو رالی تاسو په خپله کارکردګي ولیدله. مونږ خو د دې فیصله نه شو کو. د دې فیصله به ستاسو کوی عوام به کوي چې یاره څه ښه دي او څه نا ښه دي. جهالت ټیلی فلم کې پښتنو ته میسج شته او که نه؟ بالکل شته. دا هغه پښتنو ته میسج دی کوم چې اناپرستي، کوم چې خپل ځان د پښتو نه اوچت ساتي، کوم خلک چې دا سوچ کوي چې یاره زه یم او زه زورور یم. او الله زورور نه دی، ولې چې بېشکه دا دنیا الله جوړه کړې ده. د دې ټولو زورورو هغه یو مالک زورور دی او دا د هغه خلکو دپاره یو سبق اموز قصه ده. څوک چې ځان ته وایي چې یاره زه یم، که غریب دی که امیر دی، خو چې په دې ډرامې چا هم کتلي هغه به د دې انصاف پخپله کوي چې یار دې سړي غلطه کړې وه او دته د غلطې انجام غلط ورسېد. په دې ټیلي فلم کې خو تا له ډېرو فنکارانو څخه کار واخیستلی، ته د دې فنکارانو له کاره مطمئنه؟ بلکل مطمئنه. ما ولی چې دغه ډایرکشن ما کړی دی. زه همیشه دپاره چې کله هم کہانی لیکم نو زه مخکې په ذهن کې کریکټر ساتم چې دا کریکټر به زه په کوم سړي کړم. د هغې دپاره بیا ما هغه سړی سلیکټ کړی. نو زه د دې ډرامې نه ډېر مطمئن یم. ما سره چې څومره هم کریکټر دي ماشاءالله، که هغه ویلن دی په خپل ځای جاندار کار کړی دی، که هغه د ویلن وروڼې دي هغو په خپل ځای ځان له کار کړی دی. ما په خپله په دې ډرامه کې د پلار کریکټر کړی دی. متایره وروره د ډرامې په اول څه وایي؟ ډرامې په اول زه داسې ووم کنه چې دا زموږ محمدزاده دلشاد ډایرکټر دی او رایټر هم دی. کہانی د لیکلې خو پهله مرتبه د سره کہانی لیکلې دی زموږ سره او هغې باندې موږ کار وکړو. ډېر ښه کار دی. ډرامې نوم دی جاهل. نو دا پهلی مرتبه داسې کہانی لیکلې شوې او ډېره ښه کہانی دی جاهل. تاسو وګورئ تاسو له به خوند درکړي. محمدزاده دلشاد لیکلې دی، ډېره منله او ډېره ښه کہانی دی. تاسو وګورئ. بسم الله جان وروره، په ټیلی ډرامه جهالت کې ستا کردار څه شی دی؟ ډیره مننه چې دومره قیمتي وخت موږ ته راکوه، موږ ته مو ټایم راکوه. او په دې کې خو زما کردار دی مین ویلن کردار دی. او دا زمونږ ورور محمدزاده لیکلې ده او ډېره ښکلې لیکلې ده. او لکه دا شپوري کہانی ده، لکه دې کې دا جنګ جګړې خو دا خوښي داسې یو فایټ دی چې لکه د ایرو ما دومره مجبوره کړه چې لکه دې حد ته ما راورسېده که دا کار وشو. او انشاءالله دا ډرامه به ډېره ښکلې او ډېره مزدار ویډیو سره به راشي انشاءالله. په آخر کې په دې ډرامه کې چا تخته کې؟ په دې اخیری ډرامه کې خو یورو تخته کړم. محمد طاهر افریدی ولې چې ویلن خو که ډېر هم بره شي که نه یورو ته نه شي رسېدی، خو دا چې خپل انتقام خو واخلي. ډېره مننه. ګرانو کتونکو، دا و د جهالت ټیلی فلم شوټینګ او د دې متعلق له تاسو سره خبرې اترې چې ما له تاسو سره شیر کړي. امید لرم چې ستاسو به خوښ وي. په آخر کې له تاسو ټولو غواړم اجازه. د خدای په امان.